ای هی اجمائی شیخ صاحب د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د سیرت او د هغه د زندګي ډیر مهم جوانب ته اشاره وکړه یقینا چې ابو بکر رضی الله عنه په دې امت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابات افصل ترین افضل ترین شخصیت خو ابو بکر رضی الله تعالی عنه کی یو صفته بل هم او چاغه صفته تپ دې امت کې بل څوک به نه رسیدلی هغه ته ویل کیږي یقین د دې وجنه د یو سلفو کې د عالمنا ته پوس شو چې ابو بکر رضی الله عنه په څسباني دی غټي درجه ته ورسېد چې رسول الله صلی الله علیه و سلم څخه بعد د هغه مرتبه راځي نو هغه ورته ویل چې د مرتبه ته هغه په دیر عبادت وبانی نه رسیدلې چې دیر روجي ونيسي یا دیر منځو نوکي یا دیر قيام الليل وکي یا دیر جهادونو وکي بلکي هغه د مرتبه ته په یو داس شي باندې رسیدلې چې هغه د پزړکه استقرار نیولای چې هغه ته ویل کېږي یقین یقین د ابو بکر رضی الله تعالی عنه د صفاتونه یو دیر غټ صفاتو چې هغه د الله رب العالمین او اوامرو باندې او دا رسول الله صلى الله عليه وسلم په اوامرو او په نواحيو باندې مکمل یقین وو او الله چې کوم وعده ورسره کولې په هغه باندې مکمل یقین وو چې الله ثوا او رسول الله صلى الله عليه وسلم چې ثوا یاغه حق دي د دې وجنه یو مختصره واقعه هغه دا چې کله د تبوک د غزا اعلان رسول الله صلى الله عليه وسلم وک نو ابو بکر رضی الله تعالی عنه لار او خپل پکور کې چ څومره مال او غي ټول راوړو در رسول الله صلی الله علیه وسلم کې خوسته رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پوښت کئ او ورته وای چې اے ابو بکر مازه ترکت لاهلك تخپل کور کې څه شي پرې خوسته خپل کور ولاته دې څه شي پرې خوسته نو ورته وای چې یا رسول الله اغیتم د الله او د الله د رسول نوم پرې خوسته بل هیچه پکور کې پرې نه خوسته دا دواشونه پرې خوسته یعنی مطلب پکور کې می هیچه نور نشته د دیو جن علماء کرام فرمایي چې د بچو نفقه چې د واجبه ده چې خامخه خابه سړې د بچونو په قفقور کې پرېګدي خو کچیر ته یو سړې په یقین کې د مرتبه ته ورسې لګ کم مرتبه چې ابو بکر زنور رسیدلو نو کبيات په کور کې نفقه پرېم نګده نو بیا پروا نه لره نو ابو بکر رضی الله عنه او یقینا ډیر غټ شخصیت او الله رب العالمین دې مونږ ته هم توفيق راکې شي د الله رب العالمین په اوامرو او, او نواحيوباني دا سيقين په ځان کې راوړو لکه څنګه چې په هغه کې راغله